أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. عزتمند و مسلمانان ورونو، اللہ جل جلالہ خپل و بندگان و باندے بے انتہا احسان و کرم نی، بعض وقتونه دوی له داسې ورکړي چې په هغې کې لږ غوندې عمل هغې باندې الله جل جلاله دوی ته ډېر څه ورکوي، ځکه دغه اختیار الله جل جلاله خپل ځان سره ایښی. بعضې ځایونه هم داسې دي، بعضې وختونه داسې دي چې په وخت او زمانه او بعضې ځایونو کې الله جل جلاله څه کمالات ایښی وي. لکه بیت الله شریف ته حرم دی، نو په حرم شریف کې صرف بیت الله نه بلکې د حرم ګیر چاپیره چې څومره علاقه ده، په زرګونو جمعاتونه دي پکې په حرم شریف کې، په دې کې یو منس په یو لاک دی. بیا بیت الله شریف کې مسجد حرم کې دا منس چونکې لویه جمع یې هغې کې ثواب نورم سیوا کی، مسجد نبوي کې یو منس په زرو باندې دی، او ابن ماجه په یو حدیث کې 50,000 هم ذکر دی. دا د زینو فرق دی. بیا په خپل کور کې مونږ کول دا غینه زیات فضیلت او اجر ثواب ده په جمعات کې، چې په جمعات کې هغه مونږ شي. ځکه زموږ علما کرامو لیکلي زمان او مکان کې یقینا الله جل جلاله یو فضیلت خی، بعض زینا بعض وقتونه دا بعض نورونه، بعض انسانان تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، الله جل جلاله انبیاء شان کې ذکر فرمایي دا پیغمبرانو ډله ده، پدې کې بعضو پیغمبرانو ته موږ په بعضو باندې فضیلت ورکړي. محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اخیرنے پیغمبر زمون خوک پیغمبر تا اللہ جل جلالہ پٹول انبیاء بان فضیلت ورکڑے، دا امام الانبیاء دے و سید الانبیاء دے. نو زمون دا مشران لگی چی گو رہی دا خکارا خبر دا چې په فرعون کې او موسی علیه السلام کې د ځمکې او اسمان فرق دی، ابو جهل کې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د ځمکې او اسمان فرق دی. لکه څنګه چې موږ ته حسي طور باندې ښکاري ګلاب او د بدبودار سیز نجاست او پلید سیز په منځ کې فرق دی، صرف دا فرق نه چې یو کې خوشبو ده او بله کې بدبو ده، نا د دین علاوه به فرق دی. ګلاب بل سیز دی او بدبو والا سیز بل سیز دی.
وربک یخلق ما یشاء و یختار ما کان لهم الخیرہ. دا اختیار اللہ بل چاته نه دی ورکړي. الله جل جلالو خپل ځان سره دا اختیاری خیری چاته په سبا نه فضیلت ورکړي او چاته په سب. البته اعمال دی, اعمال د انسان په کسب او اختیار کې دی چې ښه اعمال کې دی ته الله یو مقام ورکړي. هغه ورځو شپو کې دا د محرم ورځې شپې هم دی. مخکې هم درته ویلي چې دا خو قرآن نه ثابت دي چې د محرم دغه دا سلور میاشتې د حرمت دي د عزت. نو قرآن کریم کې بیا دا سلور میاشتو ذکر دی, نومونو ذکر نشته چې کمی کمی میاشتې دي. دغه میاشتې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا حدیث مبارک کې خپله بیانوي چې دا سلور میاشتې دي, محرم, ذوالقعده, ذوالحجه او رجب, دا سلور میاشتې دا د حرمت دي او د عزت میاشتې. نو څنګه چې دا د شرافت او عزت میاشتې دي, دې کې نیک اعمال هغه زیات اجر او ثواب لري. نو ګناهونه به هم پکې زیات وي, ښه چې ګناهونو سزا به هم پکې زیاته وي. ځکه چې کم ځي کې ثواب زیاتیږي د نیک اعمالو په یو ځي کې په یو وخت کې, نو هلته به ګناه د هغې نه زیاته وي. بیت الله شریف ته حرم دی, بلکې سومره حرم مکی چې سومره دی, پدې کې یو مونس په یو لاک دی او بل طرف ته پکې سزا سومره ده. نیما ابو حنیفه رحم الله زمون چې کوم امام صاحب دی ا فرمای وي مکه مکرمه کې اوسېدل چونکې آداب و لحاظ نشي ساتلی, نو مکه کې مه اوسېږه, مکی نه اوزه, مدینه کې اوسېږه. نو زموږ اکابر او مشران اکثر داسې دي چې هغې مکې ته راشي حج وکي عمره وکي بیا تی اوزي, بیا اوزي ډېر نه ایساریږي. هغه وایي دا مکه مکرمه دلته کې ډېر احتیاط پکا دی او ډېر ادب ژوند پکا دی, مونږ کې هغه آداب نشته. هسې نه که لږ غوندې بې ادبي رانه وشه نو تباه او برباد به شو. ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي د دې حرم مکی په باره کې ومن یرد فیه بالحاد نزق ومن یرد فیه بالحاد نزق هو من عذاب الیم. الله فرمایي ومن یرد فیه بالحاد, چا چې پدې کې د ګناه اراده وکړه, اراده اسې عام اصول خدا دی چې د ګناه اراده دی وکړه نو ګناه نوي تر سو پورې چې کلک عزم نوي او ګناه پسې د قدمونه نه یې اغېستي هغې پیسې حرکت نه یې کړې نو ګناه نه لیکلې کېږي صرف اراده سره. او په حرم مکی کې ومن یرد فیه بالحاد یو سړی پکې اراده مو کې اراده نو نزغه من عذاب الیم, د ته مونږ دردناک عذاب ورکو. نو د مکی مکرمی آداب دومره سخت دي, ځکه امام سے وی چې دی کې څوک چې د آداب لاندې جون نشي تیروي نو مکه کې نه اوسیږي, بس حج دیو کې عمره دیو کې بیا دی اوسی. نو اکثر زموږ اکابر مشران نام لیدلی دي او ریدلیم دي زیاته زمانہ په مدینه منوره کې تیری. انسان خو کمزور دی, د ګناه کې خو عام اصول دادی کن چې د ګناه اراده و کې پاغه باندې پکړ نشته دی, پاغه باندې سزا نشته. د نیکی په اراده باندې الله پاک اجر او ثواب ورکړي, د نیکی چې اراده و کې پاغه باندې اجر ورکړي. خو د ګناه چې اراده و کې نو الله دومره مهربان ذات دی. البته چې کله ګناه ته عزم شي عزم نو بیا به سوي, بیا به ګناه لیکلې کېږي. خود مکی مکرمه دا خصوصیت دی, هلته یو عمل پکې پسو دی په یو لاک باندې. که سبحان الله وي نو یو لاک باندې شو, که یو روپۍ دی خیرات کو نو یو لاک روپۍ شو, یو تسبیح ویل نو اجر او ثواب هم دومره دی نو پکړ به هم پکې زیاتي. جمعات ته جمعات جمون خبرې کو بهر, دنیاوی خبرې کو لین دین خبرې, بعضې خبرې جایز وي چې د ګناه خبرې نه وي خو جایز وي. هغه جایز خبرې هم جمعات کې نشي کولې, ځکه دې ځي کې دا خبرې بندې د دنیا, دا مکان دی, مکان د دې ځي او د دې بار ځي فرق دی. دلته کې به هغه خبرې نه کې کوم چې بهر تا لپاره جایز دي. دلته به صرف تسبیحات ذکر اسکار چې کوم ضرورت خبرې بهرحال د دین خبره, نو دغه خبرې به جایز وي نورې نه. نو څنګه چې د مکان
دا فرق شته دی. دغه رنګ د دې زمانی فرق هم شته دی او د انسانانو فرق هم شته، سیزونو فرق هم شته. نو غرض می داو چې محرم هم په دغه میاشتو کې یو میاشت چې هغه د قرآن کریم ورته دا د عزت میاشت دی، سلور میاشتې سلور دا د عزت میاشت دی. منها اربعۃ حرم دولسو میاشتو کې سلور د عزت، او دا سلور وانه حضور خودری دغه دی درې یو بل پسې دی او دا یو رجب روستو ده. په دې کې بیا حدیث مبارک کے راضی امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ دا حدیث را نقل کئی، دی میاشی دا اللہ میاشوی، ټول میاشی دا اللہ دی، خو دی تا شهر اللہ المحرم، دا اللہ میاشت دا محرم میاش. الان کی دا یولس میاشی قوم زمونگ ندی کندام دا اللہ دی، دا اللہ جل جلالو میاش دی، خو دی تا اغدیر فضیلت دا وجینا اللہ اور تخپل میاشوی، دا ډیر عزت میاشت عزت نو دی ته الله خپل میاشت وی خپل هغه ټول میاشت دی الله پاک دی. نو دی ته شهر الله المحرم دا الله میاشت د حرمت د حرم و محرم والا میاشت. نو حضور بیا فرمایي د رمضان المبارک د روجو نه پس چې کم روجی فضیلت لري نو هغه روجی د شهر الله المحرم دی، د دې محرم میاشت. ځکه علما کرام فرمایي چې دا ټوله میاشت کې روجی نیول ثواب لري، او بعض علما فرمایي چې نه محرم نه مراد هم صرف دا لسم ورځ مراد ده. بعض علما دا وایي چې ټول میاشت مراد ده، چې مکمل میاشت در عبد دی محرم میاشت روجی دا فضیلت لري ثواب لري. بعض علما فرمایي چې دا یو ورځ ته مراد ده، او هر یو حدیث مبارک کې دی فضیلت هم شته دی چې یو کال گناهونه دې سره معاف کیږي مخکینی دی روجی سره یو کال گناهونه معاف کیږي. بعض روایتونه معلومیږي چې دا د هجرت نه مخکې حضور دا روجه نیوله، ځکه قریش به دا روجه نیوله، قریش مکه او دا روجه نیوله ښه هغه زمانه کې نبی صلی الله علیه وسلم دا روجه نیوله. بیا چې کله هجرت وشو نو بیا د دې روجه فرض شوله فرض، او حضور چوکا ته یهودی هم نیسی. دا روایاتو کې ثابت دی چې حضور ته تپوس کې تاسو ولی نیسی نو غیل په دې ورځ باندې موسی علیہ السلام روجه نیولې وه شکرانی په تور باندې، ځکه بنی اسرائیل الله پاک موسی علیہ السلام سره په بحر قلزم باندې پورې وستل، او نمرو دا فرعون سره د لخکر نه په بحر سمندر کې غرق. نو موسی علیہ السلام شکرانه کې دا روجه نیولې وه. نو حضور فرمایي مونږ به نیسو، ځکه مونږ خو ستاسو نه زیات هغه سره نسبت شته دی او د هغه سره تعلق شته دی، ستاسو نه زیات مونږ ته ګران دی او د هغه مونږ زیاته تابعداري کوو ستاسو نه. حضور بیا په خپل هم نیوله، صحابه ورته هم ویل. بیا دام روایتو کې شته دی چې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه فرمایي دوی هم نیسي مونږ هم نیسو، نو فرق خو پکار دی. نو دین په کارونو کې یهود او نصارا او سره فرق پکار دی. حضور فرمایي که زه آئنده کال له ژوندې پاتې شوم نو دوی یو ورځ نیسي مونږ به دوه نیسو، نهمه به ورسره سیوا کو. نهمه نهمه او لسمه دا دوه روجې نیول پکې دا مستحب دی، غوره دی، ثواب یې ډېر زیات دی. چا وسره سي کنه فرض او واجب نه دی، وسره سي دا دوه روجې سړی ونیسي، نن شپږمه ورځ ده او سبا هفتې ورځ اتمه ده اومه ده، او د اتوار اتمه ده، پیر او منګل نهمه او لسمه ده. د پیر او منګل دواړه روجې سړی ونیسي، الله جل جلاله توفیق راکړي. د ګل ورځ او د نهې ورځ را روان که دا ونیولې شي ډېره بخی. د دین علاوه بعضې خبرې پکې روایتو کې راضی، خو هغه روایت موضوعی روایت ته مضبوط نه دي، نور پکې څومره فضائل راغلي دي. دغه پکې شته چې موسی علیہ السلام په دې ورځ باندې روجه نیولې وه، او موسی علیہ السلام سره د لخکر نه د فرعون نخلاص شو، فرعون تباه شو، موسی علیہ السلام سره د خپل بنی اسرائیل چې کم د سره لخکرو د بنی اسرائیلو هغه سره ووتو. نور د دین علاوه کم روایت پکې بعضی راغلي علماء پاغي
لیکل کړي دا موضوعی روایت دی، څه فضائل پکشته دی. او دویمه خبره دا چې په دغه ورځ باندې څه توسو کی، خپل بال بج باندې څه خوراکو کی، نیک فالی صحیح وی په اسلام کې خدا ټول کال دام یو روایت نه معلومی، ټول کال به الله جل جلاله فراخ رزق دته ورکه بچوته. دا دو خبره ثابت دي. د دین علاوه جسم دی نو دا مونږ د شیعاګانو نه باوري دی لیخه، او مونږ خو شیعاګان نه یو، نو لہذا غی نه ځان ساتل پکاري. دغه خبرو دغه طور طریقو د غوی د کارونو نه، ځکه من تشبه بقوم فهو منه، چا چې کوم قوم سره مشابهت وکړو دی به داغه نه وي. ګورئ نبی صلی الله علیه وسلم د مشابهت د وجه نه دا منې کوي چې یهود روژه نیسي، یو تاسو دوه نیسئ، په روجو کې ورسره مخالفت کوي. نو بیا په شکل صورت او لباس کې، شکل صورت او لباس کې بیا هغې سره یو شان کېدل، دا خو ډېره بده خبره ده، ډېره یقینا چې بده، داسې چې انتهایی د افسوس خبره ده چې زما لباس دا د انګریز په شان شي، زما طور طریقه دا د هندوانو غوندې شي، هندوانو رسم زه خپلومه، زما شکل صورت ګیره او برید دا مې داسې جوړ کړي لکه کافرانو چې څنګه جوړ کړي انګریزانو. اے نبی صلی الله علیه وسلم به د میلمه ډېر قدر کو، ښه د میلمه ډېر قدر کو، او بیا خصوصا سفیر به، سفیر بهر نه به راغی د بل ملک نه، استازې به د ملک، او هغه سره چې به خبره کوي نو بیا خو به ډېر قدر کو، د عام میلمه به هم ډېر قدر کو. یو وارې د کسرا طرف نه یو وفد راغی، کسرا د ایران بادشاه سه وفد راولیو، کسان پکې را نو غټ غټ بریدی بریخیو او ګیرې خریلې وي، ګیرې نه وي او بریتې لوی لوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخ واړو، ویل دا شکل تاسو ته چا ویلې دا شکل جوړوي؟ وی دا خو زمونږ رب مونږ ته ویلي کسرا، زمونږ رب کسرا را ته ویلي چې داسې شکل جوړوي. حضور فرمایي زما رب خو ما ته دا ویلي چې بریتان ښکته کوي، دا بریت کم کوي او ګیرې لوی کوي. وعفو اللحا وقص الشوارب، ګیری لوی کوي او بریت دا کم کوي، ما ته زما رب دا ویلي. یعنی میلمه او میلمه دا هغې باوجود حضور سره ډېرې سختې خبرې وکړې، داسې شکل دی جوړ کړی. نو بیا ته داسې شکل د دا انګریز په دغه کې جوړې، دغه په سره په یو شانوالي کې جوړې، دغه تهذیب خپلې، دغه کم کړه وړه دي، دغه طور طریقه دا خپلې، دا به څومره بې مناسب وي. د دې د وجې نه دا فقهاو لیکلي دي چې د نورو قومونو غیر قومونو غیر مسلمو د چا چې یو عادت خپل وي، خپل یو داسې سیزی وي چې هغه د هغوی شعار او نخه وي، نخه مسلمان به دا نه خپلي، هغه د پاره خپلول حرام دي، هغه د پاره په دې دا خپلول څه دي؟ حرام دي. د دې د وجه نه هغه زمانه کې دا څه خبرې خو نخې وي، او دا څه خبرې داسې وي چې انسان ځان ته تکلیف ورکوي، د دې د وجه نه حرامو. نو حضور فرمای خال لگول حرام دی، خالونه لگول د هندوانو نن سبا یو عام خپل رواج دی، او یو نخې ده، نخې هندوانو چې دی به خال لګی، هندو هندو ښځه چې ده دا بغیر د خال نه نه ویني، د ده په تندي باندې او په زنه باندې خالونه وي. نو د هغه زمانه کې حضور منې کړو، هغه زمانه کې هم د یو قوم یا شعارو یا دا چې دې کې خال لګولو کې ځان ته عذاب ورکول دي، که نه سزا ورکول دي، تکلیف ورکول دي بدن ته، ته داسې خو نه لګي که، او تکلیف ورکې چې پوخ خال لګی پوخ، د دې نه حضور منې کړل. دغه رنګې ویښتو لګولو نه حضور منې کړل، ویګ لګول ویګ داسې لګول دې نه حضور منې کړل، خصوصا چې هغې کې بیا دا حرام ویښته لګېدلي، خنزیر وغیره دغه ویښته وي، یا د پردي سړي ویښته لګېدلي وي، نو دا بیا برحال هغې صورتونه دي، بعض صورتونو کې جواز لري. دغه او غاښونه نری کول حضور فرمایي دا منی، دې باندې د الله لعنت دی، لعنت غاښونه نری کوي. غاښونه یو بل سره چې لګېدلي وي دا ښکلي نه ښکاري، چې لږ بیل بیل وي دا ډېر مزیدار ښکاري.
نو عربو کې وخذو سوانو نراغستیو سوان دا شو شاغیم کوله او هغه دا غاخونه نری کول. نبی صلی الله علیه و سلم فرمایل دی باندې لعنت دی ښا خالونه لګون غاخونه سوګ نری کوي او ویخته وباسي داسي دا اوریزی نری کوي وباسي او دغه ویخته لګی دی باندې لعنت دی د الله جل جلاله. نو دی کې بای صورتونو کې داسي د غیر قومونو سره مشابهت راځي. نو د غیر قوم مشابهت غیر مسلم داغه دا حرام دی مسلمان بده نه خپلې مسلمان شان سره دا نه خای چې داغه تور طریقه خپلې کی په لباس کې پکړو وړو کې خورو ترو کې زمونږ نن دومره مونږ پریوتی یو کنه دومره پریوتی یو چې داغه جبا اے پدې باندې پیسې وکړو ډیر زر او سلویغ زر روپۍ فیس ورکو چې زما بچې انګلیش انګریزي د سوي څنګه چې انګریزي وي نو جب یاد کا خود سے خوما کا وگا نا چې د انګریزي څنګه الفاظ وي د قرنګي وي د سې عربي چر تک وي ویل چې عرب عرب څنګه الفاظ چې زما بچې نو سي عربي وي پدې نیت باندې چې عربي د جنتیانو جب د قران جب د پدې نیت باندې خو بچی یاد کوم کنه دې د انګریز سره د محبت په نیت باندې خپل بچی د سي انګریز جوړي چې دې الفاظ څنګه وي چې دیم د سي وي او بیا راځي دا سي خاخه کسان شته پرایویټ سکولونو کې بیا راضی زینو کې چې کم لینگویج دی راضی او هغه ګیلې کوي زه 150 سلویغ زو روپۍ بچی ته بچی فیس ورکوم او د دې سه انګریزي نه ویل کسان چې انګریزي وای د دې سه انګریزي ولې نه وای دا فیس سه ورکوم چې به د سه انګلیش وای چې څنګه هغه وای جب یادې کا ټولې دنیا جب یادې کا سومره چې یادولې شيخه نور خدا مسلمه خبره ده خو دا ټولې دنیا منی چې سړی یو کار کول شي یو کار دوه کوي شي ډېر شي کولې اے نیرو سرجن ته چا دا ونه وی چې دا غا خورالو بس ته ډینټل سرجن ولی نه دا چا ته نیرو سرجن ته چا ویلی یار ته پېټ سرجن ته ورشي زما دا چمړه خو کور کنه او زما دا چمړه هغه ته سکن د سکن سپیشلیست دا چا ته وی ته ته پېټ کې ته سکن ولی نه الا هاذا القياس دا سمره قسمه ډاکټران دی انجنیر ته چا ویلی دي چې ته ډاکټر ولی نه تا ډاکټری ولې نه یاد کړو مولا ته وی چې ته ډاکټر ولې نه ته انجنیر ولې نه دی انجنیر ته دی ویلی ته مولا ولې نه او علم ځان له یو باب دی دا ځان له یو مهارت ته پکاده چې دی پدې کې یو مهارت حاصل کی خپل یو یو حد ته رسیدا د مشرف باغه زمانہ کې دا مولیان کم از کم چې دی مدرسې نه خو ډاکټران روزي کنه زمو علما ورته چې زناور دی انجنیر یونیورسيټي نه خو مولا رو باسه کنه دین عالم ولې نه رو باسي دا میډیکل یونیورسيټي نه عالم ولې نه روباسي د میډیکل نه انجینرینګ ولې نه روباسي ته چې دا انجینرینګ ډاکټر شي ولې او د انجینر شیخ مزیدار دا ته په دنیا کې نه مانی چې میډیکل ځان لدی انجینرینګ ځان لدی دا نور ځان لدی سیاست او دا شه سیاسيات ځان لدی او معاشيات ځان لدی هر څه دې ځان لکړې دي یو مولا نه دا توقع کوي چې مولا د سي ولې نه دي تاسو ګورئ کم یو جماعت د عالم نه خالی دي او زمو سره اوسم اوسا پوره د سرجن ډاکټر نشته چې ځان له بزان له ودریږي او غده خزي پوره ټول سومره بيماري هغه اوس پک یو نیم را پیدا شوی ده سل کال او شو زمونګه او یا کال کم اس کم چې تر اوسه پوره امدا د خپل نکړل په دغه میدان کې او په دې میدان کې وګورئ د علماو په میدان کې د مدارس په میدان کې یو سیس دي کمه او خیسو کې د دې کې نشته او د نور ټولو کې کمه شته دي مونږ داسې انجینیر نه ملاویږي دا سه ډاکټر په مشکله ملاوی یج امزي ارزي کې دستیاب وي ارزي کې ارزي کې متنه ملاوی په دې قبایلو کې سمره هسپتالونه یو ځکه کې بل ځکه چې مریض لته شي په خور ته رسو نو پتا څه چل دی خدای دې کور روان کا او یا کال دیو شو ته په دې کې خود کفیل نشي چې زما په علاقه کې دغه ځکه ډاکټر زما ټول کا دې په خور ته رسو په خور ته په خور په خور کې څه چل دی ولی دې چرته دا سوچو نه کوخه چې دغل ته ولې دا ټولې ماشينري نشته دا ټول ارسه نشته دي دا وجه دا چې مونږ د غیرو پیخي کو غیرو پیخي کو دا پیخو کې مونږ د سې شوی خو دې طرف ته تلیو نو دا غیرو طریقه نه خپل طریقه خپل تهذیب چې د اسلام کم تهذیب دی دا خپل کا یو خو به ته اجر ملو شي بل به درونه می درون په دیوان په خپلو کې به چاته د غلامۍ تصور به دې ختم شي
د غلامی سوچ به ختم شي، دا خو د غلامی سوچونه دي، تصورونه دي، زه به داسې شم او زه به داسې، د هغه لباس خپلی، د هغه کپڑا خپلی، د هغه خبرې خپلی، د هغه تهذیب خپلی، د هغه کړه وړه خپلی، دا د غلامی خبرې دي. زموږ الحمدلله دین کامل او مکمل دین د اسلام، مونږ چاته هم په دې کې محتاج نه یو، خو هغه خپل کو هغه. نو یو په دې کې دغه چې دغه ورځې شپې دي کې مونږ د شیعګانو تهذیب نه خپلو، د شیعګانو طور طریقې نه کوو، مونږ د اسلام خپلې طریقې ښودلې، مونږ د مسلمانۍ په طریقه باندې ځو، او هغه سنت چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابو نه مونږ ته پایي، په هغې باندې عمل کوو، ځان نه نه کوو. ښه، نو په دې کې چې مونږ ودونه نه کوو، کنه دا شیعګان یو، ښه داسې یو مونږه چې څوک دا تصور کوي چې په دې کې واده نه دي کوو، دا شیعه دی، دا په نوم شیعه نه دی، په نوم خو سنی دی، خو عقیدې کې شیعه دی، او د شیعه سره مشابهت کې دی به شیعګانو سره قیامت برس پاسي. الله وی دا زبرګې میاشتې دي، په زبرګه میاشتې واده وی لګې بچی ده، په دې کې واده وکړه دې کې نیټه نږدې، ښه داسې زموږ په دې مزغو کې دا خبرې شل کاله وشو، زما زړه شین شو، چېرته مونږ محرم کې واده صحیح نه کو، او داسې اره پیرو یم، اره پیری ویم، تاسو چېرته واده ونه کو په محرم کې بچو ته. هماغه شیعګانو هغه مصیبت هم په زړه کې پوخ دی، پوخ داس دا تاسو چې دا ښه کار په دې کې کول ثواب لري، مونږ د شیعګانو د لاسه. نو دا دوه خبرې په کې مونږ د سنت دي، ښه یو دغه په دې ورځ باندې روژه نیول، نه هم لسمه روژه ونیسو، او بل دا چې خپلو بچو ته ښه خوراک ورکو، ښه خوراک، بل چاته نه، ښه دا شربتونه تقسیم الله شیعګانې تقسیموي، تورې جامع اغوستل شیعګانې کوي، په دې قبرونو اوبه اچول شیعګانې کوي، دا به تاسو نه کوي. او ته کینو تو شیو بیا تو شیه کې بیا څه فرق دی؟ تم بیا تم هغه شی لکه شیه چې څنګه دی، چې شو ته په یو حکم کې رالی، د شیعګانو طریقه اختیار ہے. نه نه، امام حسین رضی اللہ تعالی زمون ټول صحابه امامان دی، ښه مونږ صرف حسین ته امام وایو، امام علی مونه ویو، امام عمر مونه ویو، امام ابو بکر مونه ویو، حالانکه زمون ټول صحابه زمون امامان دی، صرف امام حسین وایو بس، د شیعګانو د لاسه، ځکه شیعه ځان ته بل امام نه مني، ښه هغه صرف حسین مني، بل څوک مني نه، دا نور ټول صحابه نه مني، صرف علی صاحب او عباس صاحب او حسین او حسن دا منی بس. د دې دا پنځه تنی دا پنځه چې جوړ کړی کنه پنځ تن پاک، دا پنځه کسان پاک دي، نور یوم نه دی وي، دا چې چا خیدای نو هغه یقینا ابو بکر صاحب ته چې څوک هم کافر وي، دا سړی خپل کافر دی. عائشه رضی الله تعالی عنها باندې چې څوک هم تهمت لګی دا کافر دی، قرآن پورا نه منی دا کافر دی، او شیعګانو کې داشته دې کې شک نشته، دا چې څوک هم داسي کوي، دا پنځه پنځه جوړه کړي کنه پنځه کسان پاک دي بس، وای نور نه دي پاک، پنځ تن پاک. اوش یو نبی صلی الله علیه وسلم یادی عباس صاحب او حسن حسین او علی بس، د دین علاوه چاتم پاک نه وي، دا نور ټول ناپاک دي، وای مونږ تاسو ناپاک یو، ښه مردار یو، مردار اوس هم یو، بیا هم یو، مخ یم وای. نو شیعګانو کار بنه اختیار وای، دا غي اعمال بنه کو، بلکې سبای د خپل سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو په دې میاشتو کې ودونه کوو، خو ودونه ټنګ ټکور اسیم ناروا دی، اسیم ناروا دی، په محرم کې هم ناروا دی او په نورو کې هم ناروا دی، او که تاسو په نورو کې جایز ثابت کړو، مونږ به جمعات کې مو لګو ځان ته میوزک بدل کوو، ګان که تاسو ثابت کړو لګي اوس دلیل خوراوړی دا ټیک دی، جایز دی، ناروا دی، ناروا حرام دی، د خپل غوګونه سترګې د دې حفاظت کول دي. الله جل جلاله دې عمل کولو توفیق راکړي. هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا ان نكون من الخاسرين وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم.